اس پل ډیر خوږ او ګران مرګري محمد ګل منصور لا د سایل سے پدې شعر باندې بلنه ورکوم چې زو د خزان د پانې پانې سره اورېږم زو د خزان د پانې پانې سره اورېږم خدای سلای کی چې ما کوړه د جانان یوسی بسم الله الرحمن الرحیم دا مبارکی نو ورکوم ځکه سړی را ګرانه غوندې دا ای کو وړاندې کوم ځکه چې زه سواتم نو آفتاب په سواتو جړل دا ډېره ده ما د یو ښکلي نه تصویر غوښتی و اوس د بل چا نه تصویر نه غواړم ما نه هغې کې څو کیمرې تلي دي او ما یو چرسي بنګي له اوپر ته ووې چې ستا نه زه څه جوړول غواړم هغه وې صدر به مې نه جوړوي او زما په خوا کې یو سړی مړ کېدو زما په خوا کې یو سړی مړ کېدو ما ویل وروره وصیت خو وکړه هغه وی بس مرګ راته مرا پرېږده او نوسی ته چا ووي نیکه دې څه شو نوسی ته چا ووي نیکه دې څه شو هغه ویل زه یې څه پلار خو نه یم چې چېرته زما نه تپوس به کوي او سمه بلا مې ده په جب کې پرته سمه بلا مې ده په جب کې پرته څومره پیسې چې په موبایل خورم دومره پیسې خو زه په خېټه نه خورم او دغه چاوې بابا له دې موبایل نه اخلي ما ویل وروره ماله کار مه ګوره بیا به هغه ته څوک ګانې سینډ کوي چا راته وي طارق حسین نه په بخنه چا راته وي طارق حسین مې خوښ دی نو ما وي په ما خو خیال محمد ښه لګي هغه وی نه کنه نو داسې خو نه ما وي ستا عشق مې ګرېوان وشلو هغې وی ما هم لوپټه کېښوده په دې ګرمۍ کې خلک څه نه کوي او ما ورته ووي چې ستا څومره خوښ یم نو کلیوالې په جواب کې ووي چې د دې خپل برګ بسکوري په شان دی د رقیب چا راته ووي ما ورته ووي چې ستا څومره خوښ یم نو کلیوالې په جواب کې ووي چې د دې خپل برګ بسکوري په شان دی او د رقیب نیت ورته ښه نه دی ښه ظاهر ښکاري د رقیب نیت ورته ښه نه دی ښه ظاهر ښکاري ما پسې هر وخت چې دغه یو سړی لمسوي او خیال یې بس دا وي چې بنګال ته یې معذور ولېږي یعنې پښتون پسې څوک څله بنګال یې لمسوي د څوکیدار فریاد دام سید خیر مزه یم چې د الپر عمرانه 270 تنخوا ده د څوکیدار فریاد د نظم عنوان چې د الپر عمرانه 270 تنخوا ده مړه نو دا تنخوا ده تنخوا مې واغسته خو جیب کې مې پیسې نشته دی په دې حلالو کې خواړو څه پیدا نشته دی زما تر اوسه پورې کټه او بستره نشته دی په ناروا کار کې څلوی ناروا تنخوا ده مړه نو دا تنخوا ده مهرباني او په دې تنخوا خو میله ده جب خرچه کېدی شي یا د وړو مې په کور کې گزاره کېدی شي یا په چینه کېدی شي یا خو په وړه کېدی شي نو ملا مې نن بیا ماته ده ځکه چې نن بیا تنخوا ده مړه نو دا تنخوا ده او بل خوا ته خپل کور کې په شر باندې غوښتی یم په خلا مې نه کو مرور باندې غوښتی یم که لوپر نه یم خو لوپر باندې غوښتی یم په هره میاشت کې غیبه شوي د لالا تنخوا ده مړه نو دا تنخوا ده نو رښتیا دا هم ده چې زه بل څه کار کولی نه شم ناسته مې خوښه ده ناست ښه یم ودرېدلی نه شم د دې نه زیات درته منصوره څه ویلی نه شم نو هسې په مفت کې زما د ملا تنخوا ده مړه نو دا تنخوا ده واړه زه یو دوه شعر سنجیده یم چې مزایا سیما ستاسو دپاره وي چې جانان براشی او کنه جانان به کله راځي جانان براشی او کنه جانان به کله راځي دغه خبرې دي چې هر ساعت مې زړه له راځي او هغه یوازې د خپه خپه ډوډۍ پخوي هغه یوازې د خپه خپه ډوډۍ پخوي اوس د گاونډ جنکۍ کله تناره له راځي هغه یوازې د خپه خپه ډوډۍ پخوي اوس د گاونډ جنکۍ کله تناره له راځي او د دپن شو ارمانونو په مزار اوړما ډېر مدفس د جانان د کور پلار اوړما او په ما الزام دې سوک جرګه کې را سره نه زیوس په ما الزام دې سوک جرګه کې را سره نه زیوس چې جرګه بوزم زتر ډلې ته د یار اوړما ډېر مننه مهرباني